اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن زمنګ د CCNA 28 نمبر لیکچر دی. لیکچر کې موږ وایلډ کارت ماسک سوپرنیټینګ اګریګیشن سمرایزیشن دا دریوانه دیو سیس نوم دی. دا موږ پیژنو VLSM به پیژنو. VLSM سټینډ د ویریبل لینث سبنیټ ماسک لپاره. نو موږ به د لیکچر کې ان شاء الله وایلډ کارت ماسک پیژنو، سوپرنیټینګ به پیژنو، اګریګیشن یا سمرایزیشن او دا غي سره سره به VLSM پیژنو. نو راځو مونږه وایلډ کارت ماسک اپوزیټ ټو سبنیټ ماسک دی. دا سره لپاره یوز کیږي، دا OSPF یوز کوي او دا ایکسس لیست یوز کوي. په دې کې زموږ سره داس یو نمبري چې هغه سبنیټ ماسک الټی لګه و. زموږ سره یو نتورک دی 192.168.0.0 نو دا غي سبنیټ ماسک زموږ سره راځي 255.255.255.0. نو په وایلډ کارت ماسک کې دغه سبنیټ ماسک دغه د وایلډ کارت ماسک چې کوم دغه الټی لګه دغه 0.255.0.0.255 داسې راځي. د دې بوز مخکې موږ پریکټیکل وکړو بیا په تاسو ډېر خپوي شي. استعمالي کې څه لپاره استعمالي کې د لپاره چې یو سپیسیفیک نتورک اډورټایز کول غواړم یا زه په هغه کې یو سپیسیفیک کمپیوټر چې کوم دی هغه چیک کول غواړم یا په ایکسس لیستو کې زه یو خاص کمپیوټر چې کوم دی هغه بلاک کول غواړم چې د په آوټ ساید باندې کمیونیکیشن ونه کی یا زما سره داسې نتورکس دي او OSPF انوایرنمنت دی زما سره زه غواړم چې یو سپیسیفیک نتورک دی هغه نتورک زه اډورټایز کول نه غواړم چې هغه چا سره کمیونیکیشن ونه کی. نو دغه لپاره بیا موږ څه چل کوو، موږ بیټس میچ کوو. لکه موږ څه چل کوو دا یو خاص سپیسیفیک نتورک چې کوم دی دغه لپاره موږ میچینګ کوو. نو دغه میچینګ لپاره بیا دغه سره سپکاري یو سبنیټ ماسک پکاري. سبنیټ ماسک سپورټ چې کوم دی په OSPF او په ایکسس لیست کې نشي. دغه ته هغه د سبنیټ ماسک په ځای باندې دغه یوز کوي، وایلډ کارت ماسک یوز کوي. نو وایلډ کارت ماسک کې موږ څه چل کوو، په دې کې موږ د یو خاص سپیسیفیک نتورک چې کوم دی هغه بیټس موږ ګورو، هغه خاص سپیسیفیک نتورک چې کوم دی هغه موږ میچینګ ګورو چې د موږ چا سره کمیونیکیټ کوو یا د موږ اډورټایز کوو. نو دغه پرپز لپاره څه یوز کیږي، دا وایلډ کارت ماسک یوز کیږي. وایلډ کارت ماسک 32 بیٹ ایډریس دی، 32 بیٹ ویلیو ده، دا انورټر ټو سبنیټ ماسک دی. خو په وایلډ کارت ماسک کې چې زموږ سره کم 0 بیټ سي کم آف بیټ سي هغه میچ کیږي او آن بیټ چې کوم دی هغه نه میچ کیږي. نو دا تیوري تاسو د دې ځای نه د دې ځای پورې ولیکئ او سیم دغه کم بریف اوورویو سمری ده نو هغه مې د درکړه. اوس مخکې موږ پریکټیکل وکړو چې د یو کلاس یو نتورک موږ څنګه وایلډ کارت ماسک راوباسو. یوز کیږي د څه لپاره، یوز کیږي د دې لپاره چې یو سپیسیفیک نتورک ګورم چې دغه زما سره چا سره الاو کول غواړم یا بلاک کول غواړم. په OSPF کې دغه چا سره اډورټایز کول غواړم کنه، په ایکسس لیستو کې موږ هغه پرمیټ کو یا ډینای کو. نو دا وایلډ کارت ماسک زموږ سره په OSPF کې او په ایکسس لیستو کې یوز کیږي. الته چې کوم دی نو دا ضروری دی. نو راځو موږ اوس پریکټیکل ګورو چې زموږ سره یو IP دغه IP زموږ سره سبنیټ ماسک کې دغه سبنیټ ماسک موږ وایلډ کارت ماسک څنګه راوباسو. وایلډ کارت ماسک چې موږ یو نتورک لپاره راوباسو نو دا ډیره اسانه طریقه ده. لکه موږ سره یو سبنیټ ماسک دی لکه د کلاس A یا کلاس B یا کلاس C. راځو موږ سره یو IP دا هغه 192.168.0.0 د دې سبنیټ ماسک دی 255.255 او 255.0. د دې نتورک لپاره د دې سبنیټ ماسک لپاره زه وایلډ کارت ماسک راوباسم. د وایلډ کارت ماسک راوستو لپاره زموږ سره یو ویلیو لکه جست لایک سبنیټینګ غونډه کې یو داسې یو نمبري چې د دې نه موږ د هر کلاس د هر نتورک سبنیټ ماسک ماینس کو چې دغه سره سو ویلیو رااله نو دغه سره زمونږ وایلډ کارت ماسک جوړیږي. لکه زه راشم زما سره به د ویلیو زه داسې راولم د زما سره را سره راشي دا سبنیټ ماسک چې کوم دی د دې نه ماینس کوي. نو زما سره دلته د 255 دی، د بل بم 255 شي، د بل بم 255 شي او دلته دا 0 دی. 255.255.0 255.255.0 255.255.0 255.0 نو داسې زموږ سره دا د دې وایلډ کارت ماسک دی. د کلاس A داسې وایلډ کارت ماسک راځي، کلاس A نو سوري د کلاس C زموږ سره داسې وایلډ کارت ماسک راځي. کدا هر څنګه لکه و زموږ سره دلته بده کې سبنیټینګ شوی دی. موږ راځو او ګورو چې دلته زموږ سره پدې کې 128 داسې سبنیټ ماسک لیکل شوی دی. دی موږ بیا وایلډ کارت ماسک څنګه راوباسو، دلته راشي دغه سبنیټ ماسک دی داسې ولیکئ او داسې 128 نو 255 نه 0 راغی، دلته 0 راغی، دلته د دې نه 0 راغی او دلته د دې سره 127. نو زموږ سره سبنیټډ چې داسې یو نتورک نو د هغې وایلډ کارت ماسک داسې راځي. بل داسې موږ کولی شو چې د 252 لکه په دې کې داسې سبنیټینګ شوی دی چې دلته موږ سره 252
دغه به سره راځي. اسانه طریقه دا راشي دغه 252 ولیکئ نو دلته 0.0.0.3 نو دلته داسې زموږ سره د وایلډ کارډ ماسک راځي. د کلاس بي دپاره راوباسو نو د کلاس بي چې څه سبنیټ ماسک کي هغه به تاسو ماینس کوئ. نو کلاس بي سبنیټ ماسک زموږ سره څه شی دی؟ آی پي زموږ سره یو نیټورک کي داسې او د دې سبنیټ ماسک کي داسې .0.0 د دې لپاره وایلډ کارډ ماسک. نو دا نمبر تاسو د ځان سره یاد ساتئ چې راشئ د دې نه دغه کلاس سبنیټ ماسک ماینس کوئ چې د هغې څه ویلیو راغله نو هغه زموږ سره وایلډ کارډ ماسک دی. نو دلته زموږ سره 0 0 255 او 255 د کلاس بي زموږ سره داسې وایلډ کارډ ماسک راځي. د کلاس A لپاره د کلاس A لپاره هم وایلډ کارډ ماسک راشو منګه. نو د هغې لپاره چې وایلډ کارډ ماسک راوباسو نو دلته به ورته ولیکو چې یوه آی پي زموږ سره یي داسې او د هغې سبنیټ ماسک زموږ سره یي داسې. کلاس A لپاره چې وایلډ کارډ ماسک راوباسمه نو هغه ویلیو دلته ولیکئ چې د دې نه موږ دغه سبنیټ ماسک ماینس کوو. نو راشي دا سبنیټ ماسک د دې د لاندې ولیکئ 255.0.0.0 نو دلته 0 راشي دلته 255 راشي 255 راشي 255 راشي. دا زموږ سره د کلاس A چې کوم دی وایلډ کارډ ماسک دی. وایلډ کارډ ماسک اپوزیټ ټو سبنیټ ماسک په شانتي یو ویلیو ده او یو وایلډ کارډ ماسک موږ د یو نیټورک په دې طریقه باندې راایستی شو. بل زموږ سره دی سمرایزیشن او یا ورته اګریګیشن هم ویلی شي یا ورته سوپرنیټینګ هم ویلی شي. دا د څه لپاره یوز کیږي؟ دا داسې یوز کیږي زموږ سره نارمل حالاتو کې چې کوم راوټرز وي د راوټر زموږ سره راوټینګ ټیبل وي. راوټینګ ټیبل کې د نیټورک انفارمیشن نو هر کله چې د یو راوټر راوټینګ ټیبل ډېر غټ وي نو د هغې کمیونیکیشن کې لږ مسلې راځي لکه سلو وي ځکه چې راوټر کله د هغې په راوټینګ ټیبل کې د هغې سره راوټس وسره نو هغه داسې لوک اپ کوي لکه داسې لاین بای لاین یو ګوري یو ډیټا ورته راغله یو پیکټ ورته راغی هغه ګوري چې دا د سورس نیټورک نه راغی ډیسټینیشن کې د چا سره میچ کول دي چاته لیږل دي نو فرست دا ګوري بیا دا ګوري بیا دا ګوري چې د چا سره میچینګ کوي د هغې نه پس هغې ته ځي. نو دا لوک اپ چې کوم دی دا ډېر غټ ټایم اخلي. نو دې باندې چې کوم دی زموږ د سی پي یو پاور چې کوم دی هغه یوټیلایز کېږي ریم چې کوم دی په هغې باندې بوج جوړېدی شي. نو د دغې پرابلم ختمولو لپاره موږ خپل راوټینګ ټیبل چې کوم دی هغه مینیمایز کوو هغه موږ اګریګیټ کوو هغې سایز موږ کمو. نو چې زموږ سره د راوټینګ ټیبل سایز کم شي نو د دغې لپاره موږ سمرایزیشن کوو. اوس زموږ سره یو راوټر دی د دغې راوټر سره 100 نیټورکس دي او دی خوا یو بل راوټر دی د هغې سره یو نیټورک دی. نو دغه 100 نیټورک چې دی خوا د یو راوټر والا ته را ایډورټایز شي نو دی په دې راوټینګ ټیبل کې به 100 یا 1000 نیټورکس دي دغه بل یو سره هغه ورته دلته رالو نو د دې د راوټینګ ټیبل سایز به ډېر غټ شي. نو دلته زموږ سره پرابلم دی نو موږ وایو چې د دې راوټر سره دلته چې کوم یو راوټر زموږ سره د هغې سره 1000 نیټورکس دي د دغه 1000 نیټورکس دی یو سپیسیفیک یو اډرس زه راوباسم او هغه اډرس زه ټول نیټورکس کې ایډورټایز کړم کوم راوټرز دي د دې سره نو هغه راوټرز ته چې کوم دی چا سره د نیټورک ایډورټایز کړي د هغې په راوټینګ ټیبل کې صرف یوه انټري راشي او د دغې خپل راوټینګ ټیبل کې خو آلریډي چې کوم دی لوکلی کنیکټډ نیټورکس چې کوم ورسره کنیکټ دي نو د هغې زه تاسو ته یو اګزامپل در کوم زه بیا ډېر ښه پوه شئ. اوس زموږ سره لکه داسې یو انوایرمنټ دی دلته موږ ایزیوم کوو داسې چې زموږ سره دلته یو راوټر دی یو راوټر دلته دی د دې په منځ کې چې کوم دی موږ څه کیبلینګ به وکړو چې دلته دا به زموږ سره راوټر 2 شي او زه ویمه چې د دې R1 سره دې سیټلایټ سپوز زموږ سره څه شی دي 1000 نیټورکس دي. دغه 1000 نیټورکس چې دا دې له ورکوي د دې ډېر غټ راوټینګ ټیبل سایز به چې کوم دی هغه زموږ سره څه کېږي هغه به غټېږي. داسې که زه یو بل یو راوټر راوړم داسې راځم یو دا راوټر راوړم او دا موږ لرې کوو د دې ډیلیټ دا یو شي او زه راځم چې زما سره د دې راوټر چې کوم نیټورکس دي نو دا به R1 چې کوم دی R1 به دغه راوټس R2 لم ورکوي او R3 لم ورکوي نو د R2 او R3 په راوټینګ ټیبل کې چې کوم دی دلته به ډېرې زیاتې انټریز راځي
داسې به د دې سره د نورو نیټورکو انفارمیشن هم ورسره وي. نو موږ وایو چې دلته کوم 1000 نیټورکس دي د دې R1 سره هغه چې کله ایډورټایز کوي د دې یو سمري ایډریس دی ایډورټایز کوي. د دې په راوټینګ ټیبل کې به صرف سپیسیفیک یو انټری راشي، په هغه یو ایډریس باندې به دا راوټر د دې سره کمیونیکیشن کوي. داسې به دا راوټر د دغې سره کمیونیکیشن کوي. دغه سمري ایډریس چې کوم راوتی دی دا به د دې خوا ایډورټایز کوي، دې خوا به هم ایډورټایز کوي. د دې په راوټینګ ټیبل کې به یو انټری راشي، خو د دې په راوټینګ ټیبل کې به دغه ټول نیټورک د سره کنیکټ دي، دلته د هغې انفارمیشن به ورسره وي. نو هر کله چې دا کمیونیکیشن کوي په دغه یو ایډریس باندې به کوي. نو چې دغه ایډریس باندې چې کله دې ته ډیټا ریسیو شي نو دی بیا دغلته کمیونیکیټ کوي چې په کوم انټرفیس باندې ورسره هغه سپیسیفیک نیټورک کنیکټ دی، نو هغې ته به ډیټا ورکوي. نو د دې په راوټینګ ټیبل کې خیر د انټري، ځکه چې د دې په راوټینګ ټیبل کې به انټریز ډېر زیات دي، ځکه چې د سره لوکلی کنیکټډ ډېر نیټورکس دي او دلته د دې پر سره ډایرکټلی نه دي کنیکټ. نو دغه چې کوم ایډورټایز کېږي د دې د راوټینګ ټیبل سایز به غټېږي. د دغې راوټینګ ټیبل سایز د کمولو دپاره موږ څه چل کوو؟ سمرایزیشن کوو. نو د دغې ملټیپل نیټورک سمري ایډریس راوځي، دا ایډورټایز کېږي، د په راوټینګ ټیبل کې صرف یوه انټري راشي، په دغه یو ایډریس باندې دا د دې سره کمیونیکیشن کوي. نو د دې دپاره څه شی یوز کېږي؟ سمرایزیشن یوز کېږي. سمرایزیشن موږ له دا فیچر راکوي. داسې زموږ سره د کلاس A، کلاس B، کلاس C هر کې موږ سمرایزیشن کولی شو، خو د سمرایزیشن لپاره دا یو شرط دی چې په دې کې زموږ سره کانټیګوس نیټورک، مطلب دا چې د یو کلاس نیټورک وي. داسې به نه چې زما سره د کلاس B آی پی ده، دلته د کلاس C دی، دلته د کلاس A ده، ټولې به یا د کلاس B، ټولې به یا د کلاس A یا به ټولې د کلاس C. نو په هغې کې موږ بیا څه چل کوو؟ سمرایزیشن کوو، یو سمري ایډریس ته موږ راوباسو. نو راځو موږ اوس پریکټیکل ګورو چې یو سمري ایډریس موږ څنګه راوباسو او سمرایزیشن موږ څنګه کوو. نو راځو موږ سمرایزیشن کوو. زموږ سره به ګروپس اف نیټورک سي. نو دا هغه ګروپس اف نیټورک چې کوم دي موږ به یو سمرایز ایډریس راوباسو. لکه او دا خبره موږ وکړه چې دا موږ په کانټیګوس نیټورک کې کولی شو. داسې نه شو کولی. زموږ سره دلته 172 او دلته 16 دلته 0.0 داسې نیټورک وي، دلته پکې 10 دلته پکې 192 داسې. په دې کې داسې موږ سمرایزیشن نشو کولی. سمرایزیشن الویز موږ په کانټیګوس کې کوو. کانټیګوس نه مطلب دا چې د سیم کلاس آی پی وي، لکه یا به د کلاس B یا به د کلاس C یا د کلاس B، کلاس A یا کلاس C، چې هغې زموږ سره ټولې یو شانتې آی پی دي. نو دغه به بیا موږ خپل نیټورک دغسې ډیزاین کوو چې موږ سمرایزیشن کوو. نو پکار ده چې زموږ سره ټول خپل نیټورک کانټیګوس وي. زموږ سره اوس یو نیټورک دی، هغه د 192.168.0.0 د دې سب نیټ ما 255.255.255. بل یو نیټورک دی زموږ سره، هغه 192.168.1.0. بل یو نیټورک دی 192.168.2.0. بل یو نیټورک دی 192.168.3.0. داسې 192.168.4.0 داسې پسې ځئ. زموږ سره داسې یو دغه دی او د دې ټولو سب نیټ ماس په زموږ سره څه شی سیم وي. د دې دپاره موږ څه چل کوو؟ د دې دپاره موږ راځو او موږ سمري ایډریس د دې راوباسو. چې سمري ایډریس موږ راوباسو نو موږ له پکار دی چې موږ دې باینري ته واړو. فرست به موږ د سمرایزیشن لپاره څه چل کوو؟ باینري ته اړو. نو دا ایډریس او هغه زه درته وایم چې د دې کې دا موږ باینري ته راړو، دام شو دا شو. خو خبره دا ده چې موږ هغه پورشن باینري ته واړو چې کم کې زموږ سره سیم نه وي. لکه دلته زموږ سره دا ټول پورشن سیم دی، دام سیم دی، د نیټورک پورشن دلته چینجز شوي دي او دلته چینجز شوي دي. نو موږ راځو دلته موږ څه چل کوو چې دا پورشن باینري ته واړوئ، دا ته واړوئ، دا واړوئ، دا واړوئ، دا واړوئ. نو بیا به موږ هغه باینري کې څه حساب کتاب دی هغه چې موږ وکړو نو دې سره بیا موږ سمري ایډریس رایستی شو. نو راځو موږ باینري ته موږ چې کوم دی دا 0 دغه کوو اړو او بیا به دا م واړو دا به م واړو. نو دې دپاره به زه راشم چې موږ باینري لیکو دغه دپاره 192.168 په خپل ځای باندې پاتې شو. د دې دپاره که زه راشم او زموږ سره دا بورډ لږ ورکوټی دی او اني هاو زه به پکې داسې څه چل وکړم د 0 دپاره چې کوم دی زه بیټس دغه کومه ټوټل. نو دا بیټ زما سره ټوټل 0.0.0.0.0 2 4 5 8 او د هغې نه دېخوا 1 2 3 4 5 6 7 8 داسې 0. د 1 دپاره 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 8 یو منټ چې دا موږ په دغه کې لیکو نو خبره ده 1 2 3 4 5 6 7 8 او دلته زموږ سره پکې 1 دی نو دا ان شوی دی. دلته به دا آف شي آف شي آف شي آف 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 2 4 6 8. بیا د دې دپاره دلته موږ
د بل نتورک دپاره لکه دا 0 نتورک دی، دا 1 نتورک دی، دا 2 دی، دا 3 دی، دا 4 دی. تاسو به الریډي د ځان سره دغه نوٹ کړئ. نو منګه چې بیا د 2 دپاره دلته داسې لیږو باینري کې او د هغې نه اخوا ټول زیروګان دي. بیا د 3 نتورک دپاره 0 0 0 0 0 او دلته زموږ سره د دې بیا ټول 1 2 4 8 16 32 64 128 ده. نو د 3 دپاره منګه دا انکو دا به انکو سوري د 3 دپاره منګه دا انکو دا به انکو دی خو بیا زموږ سره ټوټال څه شي هغه به 0 شي. بیا د 4 دپاره منګه څه چل وکړو دا آف دی دا آف دی دا آف دی دا آف دی دم آف دی دا ان کوي دا آف کوي دا سوه کوي دا آف کوي. د هغې نه دی خو زموږ سره ټول زیروز راځي. خو اوس زموږ سره دا 4 نتورک دي یا 5 نتورک دي. دې دپاره موږ یو سمري اډرس راوباسو، سمرایزیشن موږ کوو. نو سمري اډرس چې موږ راوباسو نو دا زموږ سره په خپل ځای کې به راکوشي د دې یو سمري اډرس. نو دلته به زموږ سره 192 راشي، 168 هم ټول زموږ سره سیم، دلته هم 168 راشي. چینجز زموږ سره پرې تھرډ پورشن کې شوي دي. نو چینجز چې تھرډ پورشن کې شوي دي تاسو بیټ بای بیټ میچ کوئ. چې کله لګي کې زموږ سره بیټس نه میچ کیږي نو الته موږ یو بارډر راکاږو، د هغې نه پس بیا موږ حساب کتاب کوو. نو دلته زموږ سره دا ټول زیروګان دي میچ کیږي، دم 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 زیروګان دي میچ کیږي. خو په دې 4 کې چې کوم دی دلته میچینګ لګیږي ځکه دلته 0 دی 0 دی 0 دی 0 دی خو دلته 1 دی. نو د دې نه مخکې به موږ څه چل وکړو داسې یو بارډر تاسو راکاږئ چې دلته زموږ سره څه شي دا نه میچ کیږي. نو د دې چې بیا تاسو داسې بارډر راکاږو نو بیا د هغې نه پس دلته د دې ویلو جمع کړل دلته زموږ سره پکې اوس 1 1 1 وي او هغه د 32 د لاندې نو دلته موږ 32 لیکلی. خو دلته زموږ سره اوس ټول بیټس آف دي. نو دلته موږ څه چل وکړو دلته موږ راشو او دلته موږ څه شی ولیکو 0 ولیکو او د هغې نه پس د ډاټ نه اخوا د ډاټ نه اخوا به ټول زیروز راځي. که دلته زموږ سره آن یو که آف وي چې په کوم ځای کې د بارډر راکړو د هغې نه اخوا ټول زموږ سره څه شی کاونټ کېږي 0. نو دا زموږ سره د دې کلاس دپاره یو سمري اډرس دی. اوس د دې سمري اډرس دپاره سبنیټ ماسک پکار دی. نو سبنیټ ماسک چې موږ د دې دپاره راوباسو سمري سبنیټ ماسک راوباسو نو دلته زموږ سره چینجز نه دي شوي، دلته نه دي شوي، دلته شوي دي. په دې کې موږ حساب کوو. نو دلته زموږ سره زوړ سبنیټ ماسک دی، دلته زوړ سبنیټ ماسک دی. اوس دلته په دې پورشن کې چینجز شوي دي. نو په دې پورشن کې 100 بیټس چې کوم دي هغه میچ شوي دي 1 2 3 4 5 15 بیټس میچ شوي دي او نور نه دي میچ شوي. نو 15 بیټس څه ویلو ده زموږ سره هغه دلته جمع کوي. نو 8 اور 16 داسې زموږ سره 24 راځي او 24 پلس 32 او داسې 128 32 داسې زموږ سره څه شی راځي 128 64 192 32 224 او 224 او 200 دغه راځي. بیا زموږ سره 240 او 248 نو زموږ سره دلته په دې کې څه شی راغی 248.0. اخوا بیا زموږ سره څه شی دی چې کم د بارډر نه اخوا راغلی نو ته موږ 0 لګو. نو د دې نیټورک دپاره زموږ سره څه شی راغی دا یو سمري دغه راغی، یو سمري اډرس راغی، یو سمري نیټورک راغی. داسې موږ سمرایزیشن کولی. داسې موږ په کلاس A کلاس B کلاس C د ټولو سیم طریقه ده. دغه ځای بیټ بای بیټ میچ کوئ چې کوم ځای کې میچینګ نه کېږي هلته تاسو څه چل کوئ هلته تاسو بارډر راکاږئ د هغې نه مخکې ګورئ که زیروګانې په آی پي دغه کې په نیټورک کې ورسره نو د هغې سره 0 به لیکئ، که 1 وي بیا به 1 لیکئ چې سمري کم اډرس وي. او د سبنیټ ماسک دپاره 1 آن آف نشته د هغې چې څه ویلیوز دي هغه ټول ویلیوز جمع کوئ چې کم بیټس میچ شوي هغه ویلیو جمع کوئ او هغه تاسو دلته داسې ولیکئ 248 وغیره چې کم راځي نو او د هغې نه بیا بعد تاسو 0 ولیکئ. داسې موږ یو سمري نیټورک دغه رایستی شو د یو آی پي اډرس چې کوم دی موږ سمري نیټورک رایستی شو. نو دا زموږ څه شی دی سمرایزیشن دی. بل زموږ سره VLSM سټینډ د ویریبل لین سبنیټ ماسک لپاره دی. نه موږ مخکې چې کوم دی نارمل ټریډیشنل سبنیټینګ وکړو. دغه سبنیټینګ کې موږ څه چل وکړو په دغه سبنیټینګ کې موږ یو نیټورک راواخیست هغه موږ ملټیپل سب نیټس ته ډیوایډ کړه، ملټیپل نیټورکس ته ډیوایډ کړه. خو په دغه کې یو مسله دا وه چې په دغه کې موږ ایکول دغه لکه ایکول اډرسز چې کوم دي دا په هر نیټورک کې لکه راوستي. مطلب دا چې زما سره یو نیټورک دی هغې کې زما سره آی پي راغلی یو 192.168.0.0 بل 192.168.0.128 نو په دې کې یو کې مې 128 بیټ یو 128 هوسټ راله او بل کې مې 128 هوسټ راله. اوس مسله زموږ سره داسې ده چې زموږ سره یو نیټورک دی په دغه نیټورک کې یو سړي ته 128 اډرس پکار دی، بل سړي ته 64 پکار دی، بل ته 32 پکار دی، بل ته 10 پکار دی. هر سړي ته چې کوم دی ویریبل سب نیټس پکار دی. نو دا زموږ سره عام سب نیټینګ چې کوم دی امپاسیبل ده دغه موږ نشو کولی.
په VLSM کې موږ څه کوو VLSM سټینډ د ویریبل لینث لپاره او نارمل سبنیټینګ د دې نه مخکې موږ FLSM وکړو FLSM سټینډ د فکس لینث سبنیټ ماسک لپاره او دا VLSM دی ویریبل لینث سبنیټ ماسک لپاره دلته موږ دا کسټمر ریکوایرمنټس ته ګورو چې دا چا څومره IP پکاري د هغه IP ته دغه مطابق چې کوم دی موږ د هغه لپاره د هغه د ریکوایرمنټس مطابق لپاره موږ هغومره سبنیټینګ کوو چې د چا دې څومره IP پکاري هغومره IP به هغې ته ورکوو نور چې کم چا ته څومره د هغې ریکوایرمنټس مطابق هغه به هغې ته ورکوو نو VLSM کې موږ څه چل کوو VLSM کې موږ په سبنیټینګ کوو چې الریډي یو نیټورک سبنیټډ شوی او زه دغه فردر ورکوټ نیټورکس ته ډیوایډ کول غواړم نور سبنیټس ته ډیوایډ کول غواړم دغه لپاره څه یوز کیږي VLSM یوز کیږي سبنیټینګ نارمل موږ الریډي کړی دی هغه ته FLSM وایي اوس راځو موږ پریکټیکل VLSM کوو VLSM کې موږ څه چل کوو چې د IP اډرسز ویسټیج زموږ سره لږ بچي که زه VLSM نه کوم نو مسله زموږ سره څه شی ده مسله زموږ سره داسې ده چې زه دلته راشم اوس دلته یو کسټمر دی چې کوم دی 100 IPs پکار دي دې ته 64 پکار دي دلته دې ته چې کوم دی دې ته 32 پکار دي یا دې ته 30 پکار دي نو دلته چې کوم سبنیټینګ زه نارمل کوم نو اول خو به زه راځم که 128 کوم نو دلته صرف 128 دې ته راځي دا هسې پاتې کېږي او که 64 کوم نو دلته د دې ریکوایرمنټس هم نه پوره کېږي د دې هم نه پوره کېږي نو دلته مسله ده نو دا مسله ختمولو دپاره د پلانو ختمولو دپاره بیا څه چل شوی دی VLSM راوتی دی چې دلته د دې لکه 100 IPs ریکوایرمنټس دی 100 دې دله ورکه 60 دې دله ورکه 30 دې دله ورکه نو د هر سړي د یو نیټورک نه لکه د یو نیټورک نه به څه چل شوی د یو نیټورک نه به هر سړي ته ځان نه خپل چې کوم دی دغه راغلي لکه نیټورکس زه راځم 192.168.0.0/24 دا یو نیټورک دی د دې یو نیټورک نه به دلته سړي ته ورکړی شوي 100 IPs دلته به دې ته 100 ورکړی شوي دلته به دې ته موږ راځو لکه لیټ سپوز 60 پکار دي او دلته دې ته چې کوم دی 30 پکار دي نو دا صرف او صرف پاسیبل پسه کې دا په VLSM کې پاسیبل ده دا نارمل FLSM کې پاسیبل نه ده نو راځو موږ اوس پریکټیکل ګورو چې موږ د یو نیټورک کې سبنیټینګ کړی یا موږ یو نیټورک داسې راغیستی او د دې ریکوایرمنټس دلته 100 دي دلته 60 دي دلته 30 دي نو دا یو نیټورک موږ څنګه ډیوایډ کوو چې دلته پکې 100 هوسټ راشي دلته پکې 60 راشي دلته پکې 30 راشي دغه لپاره موږ څه چل کوو راځي پریکټیکل موږ ګورو چې موږ VLSM څنګه کوو زمونږ سره یو نیټورک دی هغه دی 192.168.0.0/24 په دې کې ریکوایرمنټس څه دي چې زمونږ سره یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی اوس په دې کې داسې دلته چې کوم یوزر دی دلته 100 یوزر دی دلته زمونږ سره یوزر چې کوم دی 60 یوزر دی دلته زمونږ سره 30 یوزر دی دا یو نیټورک دی دا داسې ډیوایډ کول غواړي دیګې چې سبنیټینګ کول غواړي چې دلته پکې 100 یوزر راشي دلته پکې 60 راشي دلته پکې 30 راشي نو دې لپاره چې دا کم دا پروجیکټ دی یا دا ریکوایرمنټس دی چې دا موږ اچیو کوو د دې لپاره موږ چل کوو د دې لپاره موږ VLSM کوو نو VLSM لپاره نارمل چې کوم سبنیټینګ دی هم په هغه طریقه کې خو لږ ټریکس پکې چینج دي نو را به شي موږ به هوسټ پورشن چې کوم دی دا به داسې موږ 8 بټس ولیکو چې دلته دا زموږ سره ایزیوم کوو داسې چې دا 8 بټس دي 2 4 6 او داسې 8 دا هر بټ یو خپل ویلیو ده هغه ویلیو به ولیکو د هغې نه بعد چې کوم دی به راشو او دلته به موږ فرسټ به دا خبره یاد ساتئ چې کوم لارجر ریکوایرمنټس دي زیات ریکوایرمنټ نه به شروع کوو چې اول به دې دپاره سبنیټینګ کوو بیا به دې دپاره کوو بیا به د دې دپاره کوئ نو داسې به موږ څه چل وکړو چې را به شو اول به موږ د 100 دپاره سبنیټینګ وکړو د 100 دپاره سبنیټینګ کوو موږ الریډي چې موږ 100 بټس بار وکړو چې په هغې زموږ سره 100 راځي نو زه یم کوو دا 128 موږ بار وکړو نو زموږ سره پکې 100 راځي خو دلته اوس طریقه دا ده چې دې خبرې پوینټ ته سوچ کوئ چې مخکې به موږ کله دا نیټورک فایند کول د هغې دپاره به یو فارموله وه 2 پاور n نو موږ به دا چې کم بټ بار وکړو هغې له به موږ پاور ورکوو چې په دې کې زموږ سره څو نیټورک راځي اوس به په VLSM کې موږ داسې کوو چې موږ به د هوسټ دپاره کم بټس پاتې کېږي هغې له پاور ورکوو د هغې نه موږ اندازه لګوو چې زه 100 بټس په هوسټ کې پرېږدم چې په دې کې زما سره څومره آیبیانې راځي دلته اوس موږ په هوسټ باندې انحصار کوو په نارمل سبنیټینګ کې موږ په نیټورکس کې کوو په نیټورک باندې دغه کوو دا انحصار کوو خو دلته موږ اوس انحصار په څه باندې کوو چې څومره هوسټ زما سره پاتې کېږي نو زه راځم زه یم چې زه څومره هوسټ پرېږدم چې هغې کې زما سره 100 IPs راشي نو زه دلته راځم 2 پاور 1 چې ورکوم 2 چې ورکوم 4
داسې که زه راځم 1 2 3 4 5 6 7 2 پاور 7 ورکړم نو دلته زما سره 128 آی پی انې راځي. نو مطلب دا چې دا 7 هوسټ لپاره پرېږده، یو چې کوم ریمینینګ شو هغه ته نیټورک سایټ ته واړوه. اوس دې کې زما سره څو نیټورک راغلي، دلته چې یو بیټ بار شو زما سره یو 0 نیټورک راغی، یو 1 نیټورک راغی. نو د 0 لپاره باینري کې څنګه موږ لیکو 0 لیکو، د 1 لپاره 1 لیکو، د سره لپاره چې موږ په نیټورک آی ډي درو باسو. نو راشي زموږ سره اولي نیټورک آی ډي بده کې سره لا چې 192 168.0.0 د دې لپاره سبنیټ ماسک شي 100 بیټ بارو شي، یو بیټ بارو شوی دی 255.255.0. د دې لپاره به اخیری آی پی سی شي د دې 128 سره دا جمع کوي، دا وسره ان کوي. نو د دې وزن سره د سوري د 128 سره نه د 0 سره دا جمع کوي. نو 0 سره چې دا جمع شي نو د زموږ سره د اخیری آی پی چې کوم راځي هغه 127 راځي براډکاسټ آی پی. نو ویلټ پکې د 1 نه والا د 126 پورې موږ کلاینټس ته اساین کولی شو. دا ریکوایرمنټس د یو نیټورک د پاره دي چې دا موږ دې سړي لور کو. هغه به خپل کمپیوټر ته 192.168.0.1.2.3.4.5 اپ ټو 126.127 براډکاسټ دی. نو دا به دغه دې لپاره اساین کوي. خو د دې لپاره سبنیټ ماسک به څه شی راځي؟ سبنیټ ماسک به 0 نه وي، سبنیټ ماسک به د دې چې څومره بیټس بارو شوي دي هغه به راځي. د دې سبنیټ ماسک به زموږ سره څه شی راشي 128. په دې نیټورک کې زموږ سره 100 آی پیز رااله، د هغې سبنیټ ماسک راځي. اوس به د دې ځان سبنیټ ماسک راځي، د دې به ځان راځي. اوس دې کې موږ الریډي سبنیټینګ کړی دی، اوس موږ په سبنیټینګ یې فردر سبنیټینګ کوو. زه اوس وایم چې زه څومره آی پی انې په هوسټ کې پرېږدم چې زما سره باید کې 60 آی پی انې راشي. نو که زه راشم 7 بیټس پرېږدم خو 128 راځي، خو که زه راځم او 6 بیټ پرېږدم په هوسټ کې نو زموږ سره پکې څه شی راځي 64 آی پی انې راځي. ریکوایرمنټ دلته د 60 دی، نو بس صحیح ده چې کمې 60 دی یوټیلایز کړئ، دوه پاتې شوي فیوچر کې به چېرته سین کېدي کې 100 آی پی انې وي. ریکوایرمنټ د 100 د خورالي پکې 128، نو دی به څه چلو کې 100 به یوټیلایز کړي، دا نورې به فیوچر لپاره پرېږدي، نورې کمپیوټر راغلي هغې ته به اساین کړي. ښه اوس راځو موږ د دې لپاره چې 64 آی پی انې پکې راشي نو دې لپاره موږ الریډي سبنیټینګ کړی دی او دا بیټ زموږ سره څه شوی دی، دا زموږ سره نیټورک سایټ ته تللی دی. نو را به شي دا بارډر به د دې ځای نه لرې کوي، دلته 128 و دلته 64. اوس به دا بارډر دی خوا راوړو چې دا بیټ پکې هم څه شی شو نیټورک سایټ ته لاړو او دا بل پکې زموږ سره څه شي دا پکې هوسټ لپاره پاتې شو. اوس به بل نیټورک آی ډي زما سره د دې 64 لپاره سره راځي، دلته چې کوم هوسټ دی لپاره به کوم نیټورک آی ډي راځي. نو دا خو زموږ سره الریډي 128 بیټ بارو شوی دی، اوس دا بارو کول غواړي. نو اوس زموږ سره د دې لپاره چې کوم نیټورک آی ډي ده نو ګوره زموږ سره یو آی پی الریډي 128 چې کوم دی هغې اخیری یو رینج د 0 نه سټارټ دی د 127 پورې، 128 بیا بل نیټورک آی ډي ده. نو ګوره زموږ سره به اوس بل چې کوم راځي هغه به څه شی راشي 192 به راشي، 168 به راشي .0 به راشي او د 128 سره به چې کم بیټ بارو کړی د هغې سره ته 64 جمع کړو. 128 سره چې 64 جمع شي نو بل نیټورک آی ډي براډکاسټ به زما سره چې کوم راځي نو هغه به 192 راځي. خو د نیټورک آی ډي نه بعد کې مخکې زموږ سره څه پکار دي چې موږ نیټورک آی ډي راوباسو، سوري د براډکاسټ نه مخکې موږ سره څه پکار چې موږ نیټورک آی ډي راوباسو. نیټورک آی ډي زما سره یو څه شی رااله، کما دا یو بیټ سبنیټینګ کړی وی نو یو بیټ سبنیټینګ نارمل حالاتو کې چې کله ما وکړو زموږ سره اول 0 بیا 1 شو. نو د 0 لپاره خو 0 نیټورک آی ډي راغلی وه او د 1 لپاره به زموږ سره بیا څه شی راشي بل نیټورک آی ډي زموږ سره راځي بیا پکې 192.168.0.128. نو د 128 نه اخوا اوس چې زه سبنیټینګ کوم نو زما سره به سټارټ ایډرس چې کوم دی هغه 128 لکه 0 باندې 0 خو الریډي یوټیلایز شو. نو دا 64 چې زه کله دا 60 آی پی ان یا 64 آی پی ان یا 62 آی پی ان زه راوباسم هغه به زه د دې رینج نه اخوا کې راوباسم، داسې نه چې زه واپس لاړ شم او د 0 نه سټارټ والم. نو زه به اوس چل کوم زما سره به دویمه نیټورک آی ډي چې کوم راځي نو هغه به دا 128 نه راځي او د هغې سره به اخیری چې کله د دې براډکاسټ راځي نو هغه براډکاسټ به د دې سره راځي چې براډکاسټ به ورته دا ټوټل ان کما نو د 128 سره چې دا ټوټل جمع شي نو 128 سره چې کله زموږ سره 63 جمع شي نو د دې نه به زموږ سره راشي د 128 سره 63 چې کله زموږ سره جمع شي نو د دې نه زموږ سره 191 راځي. د دې نیټورک لپاره براډکاسټ آی ډي دا ده، نیټورک آی ډي دا ده. نو ویلډ آی پی ان پکې د 129 نه والا د 190 پورې زموږ سره راغلی. د دې لپاره به سبنیټ ماسک شي، د دې لپاره به سبنیټ ماسک 255 255 او دلته 100 بیټس بارو شوي 2. دلته به زما سره د دې سبنیټ ماسک 192 راشي. ګوره دلته د دې سبنیټ ماسک 128 راغی، د دې سبنیټ ماسک 192 راغی.
یو نتورک زموږ سره دا شو، یو نتورک دا شو. دا نتورک راواله دغه سړي له ورکه دغه بس چل وکړي 192 168 0 129 نه به سټارټ کړي د 100 پورې بس 191 پورې براډکاسټ دی، نو دا به زموږ سره 190 پورې لاړ شي. بیا په دې کې درېم نتورک آی ډي ګوره دا زموږ سره الریډي یوټیلایز شو، دا مې یوټیلایز شو 192 نه اخوا وس آی پی ان زموږ سره پاتې دي. نو دا فردر چې کوم نتورک آی ډیز دي نو دا به زه 192 نه اخوا راوباسم. نو په هغې کې 192 خو الریډي موږ ته رینج معلوم دی چې دلته زموږ سره به کې د دې نه بله نتورک آی ډي 192 راتله. نو اوس به درېمه نتورک آی ډي د 192 نه اخوا راځي، نو هغه به څه شی راځي چې 192 168.0 192 خو الریډي موږ ته پته ده چې دا زموږ سره څه شی دی، نیکسټ نتورک آی ډي زموږ سره د دې نه سټارټ کېږي، انیشیلي دغه دی. نو زموږ سره 192 راله. ښه اوس په دې کې زه 100 بټس پرېږدم چې زما سره پکې 30 نتورک راشي. نو 1 2 نتورک نه 30 هوسټ راشي. نو 1 2 3 4 5 2 پاور 5 ورګم نو 32 زموږ سره راځي. 2 پاور 5 نه 32 زموږ سره راځي. نو ځکه دې ځای نه اوس دا بارډر را لرې کړم او دا زه د 32 سایډ له راوړم. نو زموږ سره پکې وسه شی راشي، بل نتورک آی ډي به زما سره راشي، هغه به 192 168 0 192 نه به سټارټ خو د دې په براډکاسټ زموږ سره څه شي، د دې په براډکاسټ زموږ سره څه شي 192 168.0 د 192 سره د ریمینینګ چې کوم د 31 نو دا وسره جمع کا. نو د 192 سره چې 31 جمع شي نو زما چې څومره خیال لې د دې نه 223 راځي. نو د دې نتورک لپاره براډکاسټ چې کوم دی هغه به څه شي 223 بشي. دلته 223 براډکاسټ راغی د دې نتورک لپاره. د نتورک آی ډي د براډکاسټ آی ډي د ویلټ به پکې د سشي نه سټارټي د 193 نه د 100 پورې د 222 پورې به اخري آی پی د دی. بیا د 224 نه اخوا زموږ سره بل نتورک آی ډي چې کوم دا هغه سټارټ کیږي. د 224 نه بیا اخوا فردر تاسو ځئ نو زمونږ څه شی دی پکې 255 پورې پکې تل شو ریکوایرمنټ زمونږ دلته په دې ځای کې پوره شو چې زمونږ سره پکې بل یو نتورک آی ډي رااله هغه څه شی رااله چې هغه زمونږ سره رااله 192.168.0.192 نتورک آی ډي دا د دې سبنیټ مال زمونږ سره څه شی دی 255 100 بارو شي دی درې د دې سویلو د 224 نو زمونږ سره پکې یو نتورک چې کوم دی هغه دا راغی یو نتورک دا دی یو نتورک دا دی یو نتورک دا دی په دې نتورک کې 128 ټوټل آی پی ان دی ویلټ پکې 126 دی په دې نتورک کې 64 ټوټل آی پی ان دی ویلټ پکې 62 دی په دې نتورک کې زموږ سره ټوټل 32 آی پی ان دی ویلټ پکې دغه دی 30 دی نو د دې ریکوایرمنټس دلته پوره شو دا نتورک راوالي د لور کوي دا نتورک راوالي د لور کوي دا نتورک راوالي د لور کوي نو دا سیمنګا وی ال اس ام چې کوم دی هغه کولای شو دا د وی ال اس ام یو سیمپل غونډه کې اگزامپل امید لرم چې سب پوه شي یو پیي خاصه وسره زما او په دې کې یو دغه بل کو یو ریکوایرمنټس مطابق چې کوم دی یو بل دغه دی لکه یو ټاپالوجي پکې بل کو زه وسره زما او زما سره دلته وس یو راوټر دی یو آی پی رالو لکه لیټ سپوز فرست آی پی رالو آی پی د 192.168.0.0 د دې ډیپارټ سبنیټ ما /24 دی زموږ سره یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی یو راوټر دلته دی دا راوټر یو په خپلو کې داسې کنیکټي دلته موږ راځو دلته موږ سره 120 آی پی ان پکار دی دلته 60 آی پی ان پکار دی او دا غینه علاوه دی خو موږ راځو دلته چې کوم دی زموږ سره سو آی پی ان راواله ما دلته زموږ سره څه شي پکار دی دلته موږ وایو چې راشو دلته زموږ سره 12 آی پی ان پکار دی او دې ځګینه چې کله موږ داسې دغه کمیونیکیټ کوو د دوه راوټر ډایرکټلی کنیکټ نو موږ ویلي چې راوټر په هر انټرفیس باندې به یونیک نتورک وي دې لپاره دوه آی پی ان دلته پکار دی دوه آی پی ان دلته پکار دی دوه آی پی ان دلته پکار دی د لپاره ځانه نتورک دی د لپاره ځانه دی د لپاره ځانه زما سره اوس داسې ریکوایرمنټس دي چې په دې کې به زما سره دا یو نتورک دی په دې کې دا اوس داسې ډیوایډ کول دي چې 120 آی پی ان پکې د دې راوټر لپاره راشي 60 پکې د دې لپاره راشي او 12 پکې د دې لپاره راشي او نور پوینټ ټو پوینټ لینکس باندې چې کوم دی دوه دوه آی پی ان راشي نو دې کې اوس داسې سبنیټینګ پکار دی وی ال اس ام پکار دی چې موږ دا څنګه ډیوایډ کو نو را به شو موږ د هوسټ الویس خبره موږ کړې ده چې د لارج نتورک نو موږ سٹارټ کوو دغه طریقه سیم طریقه دا یاد کړئ دا په کلاس A کلاس B کلاس C ټولو کې کیږي ها را به شو دلته دا به موږ هوسټ ته واړو 1 2 3 4 5 6 7 8 دا موږ سره بیټس سپوز کوو موږ داسې دې بیټس ویلیو به ولیکو 64 128
خبره موږ څه شي کړې ده چې موږ به شروع کوو الویز د لارج نیټورک نه چې لارج ریکوایرمنټس نه. نو 100 بټس زه پرېږدم د هوسټ لپاره 2 پاور 7 کو نو 128 راځي او دلته 120 نو یو بټ بار وکړه نیټورک آی ډي زموږ سره 0 1 راله چې ډیوایډ شي په دوه ځای باندې. نو اولنی نیټورک آی ډي زما سره څه شی راله د 0 نیټورک لپاره به 0 شي. ښه اوس 128 نو اولنی نیټورک آی ډي به زموږ سره څه شی راشي 192 168.0.0. د دې سبنیټ ماسک به زما سره څه شی راځي د دې سبنیټ ماسک به راځي 255 او 128 ځکه چې یو بټ بارو شوی دی. د دې سړي ریکوایرمنټس چې کوم دي هغه پوره شو. دا نیټورک راواله دا د لور کا. اوس دویم نمبر نیټورک زموږ سره څه شی دی 60 پکار دی. زه 100 بټس پرېږدم په هوسټ کې چې هغې کې زموږ سره 60 آی پی انې راشي. موږ راځو او داسې 2 پاور 6 کو نو زموږ سره 60 آی پی انې به راځي چې 2 پاور 6 شي زموږ سره 60 آی پی انې راځي. نو د دې لپاره به زموږ سره څه شي یو نیټورک آی ډي زموږ سره الریډي پنګ ته پته لګېدلې چې هغه د 0 نه سټارټ د 100 پورې هغه اخري رینج دی 127 پورې لکه د 128 بټ چې دا کم د هوسټ د دې نیټورک سیټ اتلې دی. دې سره چې موږ ټوټل دا جمع کړو د 127 راځي. نو د دې 127 زموږ سره براډکاسټ آی پی دا نیکسټ نیټورک آی ډي زموږ سره سټارټ د سیشن 128 نه ده. نیکسټ نیټورک د لپاره رینج چې موږ ساتو هغه به 128 نه موږ اخوا ساتو. نو 128 اوله آی پی د زموږ سره په دغه ریمینینګ نیټورکس کې. د دې لپاره به زموږ سره 60 د لپاره کوم نیټورک آی ډي راځي 192.168.128 سټارټ آی پی دا. خاوس د پدې کې زما سره 100 بټس چې کوم دي هغه مونږه وویل چې هغه مونږ بارو کو هغه کې زموږ سره 60 آی پی انې راشي. نو 2 پاور 6 کې به زموږ سره 64 ټوټل راشي -2 نو ویلټ پکې 62 راځي. خاطرې لپاره بس براډکاسټ مونږ څنګه راو دغه څنګه راو باسو دا سبنیټ ماسک 255 100 بټس بارو شي دي دوا هغه 192 د دې لپاره براډکاسټ شي راو باسو د لپاره براډکاسټ چې ګام دی د دې دوانو سره دا کم بټس چې نیټورک د بارو شوی نیټورک سره د هوسټ جمع کا. نو چې دا ان چې 192 سره تاسو څه جمع کړئ 63 جمع کړئ. نو 192 سره چې 63 جمع شي د دغه سره نو د دې نه بس شي راځي 192 نه د 128 سره 128 سره زموږ سره څه شي راځي 63 جمع کو 64 جمع کو دې زموږ سره نیټورک براډکاسټ آی پی راشي 191 زموږ سره نیټورک آی ډي دا ده. د دې نیټورک آی ډي سره تاسو ټوټل هوسټ چې کوم دی هغه جمع کړئ نو زموږ سره بیا څه شی راځي هغه د دې براډکاسټ راځي 191. ښه بل نیټورک آی ډي موږ ته پته ده چې 191 پورې خو د دې براډکاسټ شو. نیکسټ آی پی چې کومه نیټورک آی ډي زموږ سره سټارټ ده هغه نیټورک آی ډي زموږ سره سټارټ دی 192 نه. نو د دې لپاره اوس زموږ سره څو ریکوایرمنټس پکار دي 12 آی پی انې پکار دي. د 12 لپاره به زموږ سره نیټورک آی ډي د څه نه سټارټ شي 192 168.0.192 نه. څو بټس د هوسټ لپاره پرېږدم چې په دې کې زما سره پکې 12 راشي. نو 1 2 3 4 2 پاور 4 ورکما نو 16 ټول راځي -2 چې کم دی نو هغې سره بیا 14 راځي. نو زه به 100 بټس پرېږدم څلور بټس پکې زموږ سره پاتې شو. ښه 4 بټس چې کله زموږ سره پکې پاتې شو نو بیا به موږ راځو اوس مخکې موږ په دې باندې فردر چې کوم دی سبنیټینګ کوو. اولې نیټورک آی ډي دا ده. د دې لپاره به نیکسټ نیټورک آی ډي زموږ سره څه شی راځي. نو د هغې لپاره به موږ څه چل کوو چې دلته د دې لپاره سبنیټ ماسک راایستلی 255 الریډي دی 255 الریډي دی 255 الریډي دی او اوس به پکې موږ څه چل کوو 100 بټس بارو شوي نیټورک لپاره هغه به سبنیټ ماسک راځي. دا دلته 64 224 240 د دې سبنیټ ماسک دی. یو نیټورک آی ډي دا ده. د دې به اخري براډکاسټ زموږ سره څه شی راځي چې پکې موږ 16 آی پی انې راوباسو. چې کله موږ د دې سره دا جمع کو نو د دې 192 سره نو بل نیټورک آی ډي زموږ سره څه شی راځي بل نیټورک آی ډي به زموږ سره داسې راشي چې زموږ سره دلته 84 او دلته دا چې ټول جمع کو نو دا زموږ سره 15 راځي. نو د 92 سره د دې براډکاسټ چې کله موږ راوباسو نو د دې 92 سره دا هوسټ تاسو ټوټل آن کړئ. نو دلته به د دې نه راشي زموږ سره 192 سره چې موږ 15 جمع کو او دا به زموږ سره راځي 192 جمع 15 نو دلته زموږ سره به څه شی راځي 207 د څه شی دی براډکاسټ دی. نیکسټ نیټورک آی ډي به زموږ سره 208 نه سټارټ کیږي. نیکسټ نیټورک آی ډي 192 168.0.208 سټارټ آی پی دا ده. اوس په دې کې چې کوم دی نو ریکوایرمنټ دلته هم پوره شو چې زموږ سره به کې 100 آی پی انې پکار دي
دلته په دې نیټورک کې زموږ سره 12 آی پی انې پکار وي، نو 193 نه به سټارټ شي د 206 پورې به لاړ شي. دلته پکې دې ریکوایرمنټس هم پوره شو. اوس 2 راایستل دي چې 2 آی پی انې موږ راوباسو، نو دې لپاره موږ څه چل کوو چې اولې نیټورک آی ډي زموږ سره دا ده، سټارټ به اوس موږ د 208 نه په اخوا باندې الو. نو زه څو آی پی انې پرېږدم په هوسټ کې چې هغې زموږ سره 2 آی پی انې راشي. نو 2 بټس چې موږ پرېږدو 2/2 نو 4 پکې راځي. نو را به شي دلته دا 16 دا 8 او 2 3 4 5 6 7 8 1 2 4 8 16 32 64 128 دلته پکې راشي. تاسو پکې 100 بټس پرېږدئ، 2 پکې پرېږدئ. نو دې لپاره چې کوم دی زموږ سره نیکسټ نیټورک آی ډي به څه شی راځي چې زموږ سره پکې دا بټس آن شوي دا ټول نیټورک سایډ ته تللي دي، او آف بټس چې کوم دي هغه پکې څه شی دي، هغه پکې د هوسټ لپاره پاتې دي. دلته به زموږ سره نیکسټ نیټورک آی ډي چې کومه ده هغه څه شی راځي، هغه به زموږ سره د دې سره تاسو څه چل وکړئ، دا سره آن کړئ. 208 سره چې 3 جمع شي 211. نو دلته به زما سره بله دغه د دې براډکاسټ چې کوم دی هغه څه شی راځي 211 راځي. نو ویلټ پکې څه شی ده 209 او 210. نو بیا زما سره 11 چې کوم دی هغه څه شی دی براډکاسټ. نو د 11 نه اخوا زما سره بله نیټورک آی ډي څه شی شوه، هغه به د 12 نه سټارټ کېږي. نو زما سره 2 آی پی انې چې کوم دي د 2 آی پی انو دپاره یو دا راله، نو دا دلته اساین کا. اوس د بل لپاره چې مونږ راوباسو نو هغه 192 168.0.212 نیټورک آی ډي ده. د دې براډکاسټ آی پی به زموږ سره اخري څه شي 192 168.0.215 به دا راشي، ځکه چې 13 یوه ویلټ ده، 14 بله ویلټ ده، 15 براډکاسټ دی. د دې ټولو دپاره سبنیټ ماسک به زموږ سره څه شی راځي 255 255 255. او دلته مونږ وګورو 100 بټس بارو شوي دي، نو 6 بټس بارو شوي، 6 بټس ویلو چې مونږ جمع کړو 252 راځي. داسې دلته زموږ سره به څه شی راځي 255 255 255 او 252. داسې دا ریکوایرمنټ دلته راغی، دا آی پی انې چې کوم دي دلته راغلي. اوس زموږ سره 215 او 216 نه اخوا زموږ سره بله نیټورک آی ډي سټارټ ده، نو 216 192 168.0 او .216 نیټورک آی ډي ده. او د دې سره اخوا تاسو بیا دغه جمع کوئ، نو د دې نه به زموږ سره څه شی راځي 216 سره 3 سره جمع کوئ، نو دا به 219 راځي. 220 زموږ سره بله نیټورک آی ډي سټارټ کېږي 219. په دې کې ویلډ آی پی اولۍ چې کومه ده هغه 17 ده او بله به کې 18 ده، 217 او 218. نو دا زموږ سره به کې بل نیټورک راغی، او د دې سبنیټ ماسک به هم 255 255 255 او 252. د دې نه اخوا زموږ سره ټول نیټورک چې کوم دي هغه د 2 آی پی انو پاتې شوي، داسې پاتې شوي د 100 پورې 255 پورې، لکه 220 پکې یوه نیټورک آی ډي ده، بله 224 بله 228 بله 232 داسې 236 داسې 240 داسې پسې ځای. نو اخري آی ډي به زموږ سره څه شی راشي 252 سره چې 3 هغه ټوټل بټس آن شي، نو هغه به 255 راځي. نو اوس زموږ سره څه شی دي اخوا ټول نیټورک. بس داسې نشي کولی چې موږ ګوره د لارج نیټورک نه روانو سمال ته. دلته اوس زما سره دلته یو نیټورک آی ډي راله، لکه هغه زموږ سره څه شی راله 216 راله، نو د دې اخري براډکاسټ 220 راله، 219 راله. 220 نه اخوا که اوس موږ 255 پورې وګورو، نو 220 نه اخوا 255 پورې چې کوم دی نو زموږ سره 135 آی پی ان یا 34 آی پی ان موږ ویلې دي، دغه زموږ سره لکه پاتې دي. اوس یو سړی راغی چې ماته لکه 34 آی پی ان کې ماته 30 آی پی ان پکار دي، ته بیا بیرته واپس نشي کولی چې د هغې لپاره د 30 لپاره ځان ته بیا VLSM وکړي، ځکه چې د سمال نه د لارج نه سمال ته راځي، نو سمال ته چې راشي بیرته د سمال نه موږ لارج ته نشو تللی. نو د هغې لپاره چې اوس 30 ریکوایرمنټس دي یا 40 ریکوایرمنټس دي یا هر څه دي، نو د هغې لپاره بیا موږ بل نیټورک رالو، بل نیټورک یې موږ سبنیټینګ کوو، د هغې مطابق به موږ دغه ورکوو، هغې ته آی پیز ورکوو، ځکه چې دا کم موږ سبنیټینګ د لارج نه روان یو، اخیره کې موږ د سبنیټینګ داسې وکړو چې په هر نیټورک کې زموږ سره اوس 2 ویلډ آی پی انې پاتې شوې. نو دا زموږ سره څه شی دی VLSM دی. زه امید لرم چې د دې نه مو څه زده کړه کړي، دا بیا بار وګورئ، او دا کومه طریقه باندې چېرته ما وکړه، دا ټول نه اسان ترینه طریقه ده. دا ریکارډینګ بار وګورئ نو پوهه به پېښې دومره څه پکې شته نه. نو دا زموږ نننی لیکچر و چې په دې لیکچر کې موږ د VLSM په باره کې وپېژانده، د هغې نه علاوه موږ د وایلډ کارډ ماسک وپېژانده، او موږ سوپرنیټینګ یا سمرایزیشن یا اګریګیشن چې څه ته وایي هغې په باره کې موږ وپېژانده.
زه امید لرم چې د لیکچر نه به تاسو څه زده کړه کړې. دعاګانې کوئ. الله حافظ.